واجي ما اخذ نركم كل شو لا باب الاخر ما تي هذه مني كلي تاخذي داو تشوبا ما دخل تبي اسلو سلو زاب زعما ما خلي دي ورا ورا ابا شيطان تخبر ورا اليوم دي ما دار تتشوي ما دار اللي كاين شي ما تقول لي هذا قليل كاين اللي خرج عبد الوفا ورا هندوانه کټ کټ وترل شي ها یغه هندوانه په خپل لبا یخ شي ما سره چې ګرځي دا مزه وي دا وګوره کا پس کېږي دا بدر خدای درکې وس غم مکا وا تاسو تک سوچ کړئ چې په اسلام آباد کې پوری نو بیا نن د اسلام آباد کې پور د سبب د وشي ترند له کوم څه پوری شي ها ما تربت لاش ما ذاك وكنا خا وكلو كلو كلو كلو